د جلال آباد ښار لومړی ناحیه اړوند د کامې پخوانۍ هډې ته څیرمه په یوه هندي رکشه کې چاودېدونکو توکو چاودنه کړې ده. عیني شاهدانو انعکاس ته ویل چې په چاودنه کې یوه ښځه چې په همدې رکشه کې ناسته وه ټپي شوې او یو بل تن چې د رامنځته شوې پیښې په ځای کې دوکانداري کوله ټپي شوی دی. څه وشو یوه سیاسر او زخمي و، هغه د دولت کارمندانه ویوړو د امنیت د خوا نه ویوړل شو. اوس سړی یو کس سره و، نو پته نه لګېږي نو چې نو څه واقع به وي. دا پیښه مې وشي، یو زنانه پکې ناست یو درز وشو، درز سره بس زنانه هم دې زما څنګ کې وغورځېده او رشقوان چغې وهل. زه دوکاندار یم، دلته ناست وم او نور پوه نه شو، یو درز شو. درز سره بس زه په ځان پوه نه شوم چې وروسته مې لاس کړو، دلته دا ځای مې ونیو. د ننګرهار د والي ویان عطاالله خوږیاڼی بیا وایي په پیښه کې یوه ښځه ټپي شوې ده. په یوه رکشا ډوله موټر کې لیږدونکی مین او یا هم انخلول شوی مین دې چاودنه کړې ده. چاودنې له امله په رکشه کې ناسته مېرمن ټپي شوې ده. لا دقیق روښانه نه ده چې دا مین د مېرمنې له ځان سره لیږده او که په رکشې پورې نښلول شوی و. دا به وروسته زموږ د کشفي ارګانونو د اطلاعاتو وروسته معلومه شي، خو یوه مېرمن ټپي شوې روغتون ته لیږدول شوې ده. تېره اونۍ په همدې ښار کې د څلورمې ناحیې اړوند د ماین پاکۍ په یو موټر پسې د نښلول شوي ماین چاودنې له امله یوه نجلۍ وژل شوې وه او موټر چلوونکی یې ټپي شوی و. د جلال آباد ښار اوسېدونکي اندېښمن دي او وایي چې د ښار نه په امنیتي چک پوسټونو لرې کولو سره ښار یو ځل بیا د ناامنۍ په کور بدل شوی او له امنیتي چارواکو غوښتنه کوي چې د امنیت په ساتلو کې دې خپلې هلې ځلې زیاتې کړي.